بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به مونږ وایو یو څو ډیزیزز کوم چې په کریکولم کې انکلوډډ دي د ام سی کیوز راځي. په هغې کې فرست نمبر مونږ سره دی ټیوبرکلوسس، یعنې مونږ ورته ټي بي وایو. څه شو ټراپیکل ډیزیز؟ تاسو پیژنئ هغه ډیزیز کوم چې د ایکویټرز په ګلوب کې چې کوم دی، یو لاین ایکویټر هغې سره چې نږدې کوم علاقې هغې ته مونږ ټراپیکل ایریاز وایو یا ورته سب ټراپیکل ایریاز وایو. په دغه ځای کې چې کوم ډیزیزز وي دا د څه د وجې مونږ دې نه مخکې چې کوم دی په ټراپیکل ډیزیز کې ویلو. صحیح شو. نو دغلته چې کوم ډیزیز دي هغه ډیزیز ته مونږ وایو ټراپیکل ډیزیز. دغه ځای کې سیزنز او کلایمیټس داسې چې په هغه ځای کې بکټیریا، وایرس، فنجای چې کوم دی ګروث ښه کوي، نو ځکه ډیزیز سی وایي. لکه ملیریا شوه، ډینګي شوه، ټي بي شوه، دغه شان چې کوم دی دا ډیزیز سی وایي. او بل دی کمیونیکیبل ډیزیز. کمیونیکیبل ډیزیز دا هغه ډیزیز دي ته مونږ انفیکچوس ډیزیز هم وایو، کوم چې په اسانه باندې ټرانسفر کېږي یو کس نه بل کس ته یا انیمل نه بل انیمل ته. صحیح شو. اوس به مونږ وایو ټي بي له راځو ټیوبرکلوسس څه ته وایي. صحیح شو. په ټیوبرکلوسس کې چې کوم دی د ټیوبرکلوسس نه مخکې دوی چې کوم دی ډیفاین کړي دي ټراپیکل ډیزیز او کمیونیکیبل ډیزیز. نو ټراپیکل ډیزیز ما وویل کنه هغه ډیزیزز کوم چې په ټراپیکل او په سب ټراپیکل ریجنز کې موجود دي، د دې پریویلنس سی وایي. صحیح شو. هلته نو هغه ډیزیز ته موږ څه وایو؟ ټراپیکل ډیزیز ورته وایو. اوس دغه ځای کې چې کوم دی دا ډیزیز لیس پریویلنت ان ټمپریچر کلایمیټس د وجې. صحیح شو. او کول دغه ځای کې فرض که کول سیزن رالی کنه دغه ځای کې انسیکټس هایبرنیشن کوي. هایبرنیشن دې ته وایي کنه چې انسیکټس خپل ځمکې کې وردن نه شي او خاص ټایم پورې دن نه وي او بیا چې کله بار انوایرمنټ صفا شي واپس راوځي، دې ته موږ وایو هایبرنیشن. صحیح شو. بیا دی کمیونیکیبل ډیزیز. کمیونیکیبل ډیزیز ته موږ انفیکچوس یا ټرانسمیسیبل ډیزیز هم وایو. دا هغه النس دی د کوم په ذریعه کوم چې یو پرسن بل پرسن ته په اسانه یا انیمل نه بل انیمل ته په اسانه ټرانسفر کېږي، دې ته موږ وایو کمیونیکیبل ډیزیز. اوس دا چې کوم دی کوم پیتوجن نه کاز کېږي، هغه پیتوجن چې کوم دی کوم دی هغې کې موږ سره بکټیریا، وایرس، فنجای، پیراسایټس راځي. دا اسانه خبرې دي. صحیح شو. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی ټیوبرکلوسس. نو ټیوبرکلوسس کې به ته یاد ساتي څه شی؟ اولنۍ خبره خو به دا یاد ساتي دا کنټیجیس ډیزیز. کنټیجیس دې ته وایي کنه چې یو پرسن نه بل پرسن ته په اسانه اوړي. صحیح شو. بله به پکې دا یاد ساتي چې دا کوم بکټیریا د وجې کېږي. نو مایکرو بکټیریم ټیوبرکلوسس دا یو بکټیریا د دې د وجې چې کوم دی دا کېږي او زیات تر کوم ځای ټارګټ کوي؟ لنګز ټارګټ کوي. اوس دا ټي بي خورېږي د دې لنګز نه خوري چې چېرته بونز او لیمف نوډ ته هم ځي. ټیک ده. دا نارمل خبرې دا به یاد ساتي. اوس په ګلوب کې چې کوم دی په ټوله دنیا کې د ټولو نه ډیت چې کوم دی زیات تر ډیت د دې د وجې کېږي. صحیح شو. چې کوم ډیولپینګ کنټریز دي که نه یا چې کوم دی څه خلک چې کوم ډیولپینګ کنټریز ته ځي ټرانسفر کېږي یو کنټري نه بل کنټري ته ځي، دې ته موږ وایو امیګرینټس. نو دوی چې کله هلته لاړ شي نو دې د وجې چې کوم دی د سپریډ سیوا کېږي او هغه ځایونو کې د دې بیا ډیت هم سیوایي. بیا دی وایي په دنیا کې څومره پاپولیشن دی که نه د هغې کوارټر مطلب څلورمه حصه چې کوم ده که نه هغه د ټي بي بکټیریا د وجې شکار ده. هغې چې کوم اسټیمیټ داسې لګولی چې دومره خلکو کوم دی ټي بي شي، مطلب چې دا ډېر زیات دی. صحیح شو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کازز د بکټیریا. نو یاد به ساتئ که نه چې دا ټي بي دا د درې قسمه بکټیریا د وجې کېږي. یو دی مایکرو بکټیریم ټیوبرکلوسس کوم چې په هیومن کې انفیکشن کاز کوي. بل دی مایکرو بکټیریم بوویس کوم چې په کیټلز کې مویشي کې انفیکشن کاز کوي. خو کله کله داسې چلو شي که نه چې کوم کسان د ان پاسچرایز ملک چې کوم دی دا سکي که نه مطلب چې اومه پوي ورته چې مونږ وایو د هغې د وجې هیومن کې بیا دا مایکرو بکټیریم ټیوبرکلوسس چې کوم دا بویس دا ټي بي کاز کوي. صحیح شو. څه بکټیریا داسې دي که نه چې زمونږ په باډي کې موجود دي خو هغه صرف دې ته په انتظار دي چې زمونږ امیونو کمپرومایز شي، زمونږ امیون سیسټم کمزور شي. الله چې کوم دی دا مایکرو بکټیریا څه لګوي؟ ټي بي لګوي. او دا کم دوران کې دا ایډز چې کلي چاته نو هغه ټایم کې امیون سیسټم صحیح کار نه کوي. نو دې بکټیریا ته موږ وایو اټیپیکل یا اپورچونسټک بکټیریا ورته وایو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی نیکسټ بیا ورکړي دي موږ سره ورکړي ټرانسمیشن او سپریډ. نو دا موږ سره چې کوم دی ډایرکټ هم اوړېدی شي د یو پرسن لکه یو کس ته هغه کپینګ کوي یا سنیزینګ کوي. صحیح شو. سنیزینګ کوي یا چې کوم دی ساه راکاږي. صحیح شو. داسې د یو کس نه چې کوم دی بل کس ته ډایرکټ چې کوم دی د خبرو په ذریعه چې کوم دی هم دا ټي بي اکټیو ټي بي یو اکټیو ټي بي یو لیټنټ ټي بي. اکټیو ټي بي هغې ته وایي که نه چې هغه بکټیریا دغه ټایم کې ګروث کوي او سیمټمز ښکاري تاته. صحیح شو. کپینګ هم کوي هر څه کوي. صحیح شو. دې ته موږ اکټیو ټي بي. کله کله داسې جوړېږي د بکټیریا لاړ شي خو زموږ امیون سیسټم پرې غالب شي که نه نو هغې څه نه شي کولی. دغې قسم ټي بي ته بیا موږ لیټنټ ټي بي وایو. صحیح شو. اوس دا ډایرکټلي هم چې کوم دی ټرانسفر شي انډایرکټلي څنګه ټرانسفر کېږي لکه کوم کس ته ټي بي ده هغه کوم ډشز چې کوي خوري. صحیح شو. کوم کلات استعمالي کوم آرټیکلز کوم څیزونه چې هغه استعمالي ډیلی لایف کې په هغې پسې چې کوم دا بکټیریا انهلي او بیا بل ته ټرانسفر کېږي. بیا د انجسټډ ملک کنټیمینیټډ ملک استعمالي مطلب ان پاسچرایز ملک چې موږ وایو بویس ټایپ چې کوم دی د دې د وجې چې کوم دی څه کېږي ټي بي کاز کېږي.
نیکست مونږ سره چې کوم دی نیکست سلایډ کې مونږ ویلي دي کنه ور سره ډایګنوزس څنګه دی کنه د دې لپاره چې کوم دی کلینیکل سیمپل مونږ اخلو مایکوبیکټیریم ټیوبرکلوسس پکې ګورو اوس هغې لپاره بیل اپروچز دي اول خو د میډیکل هیستوري وګورو فزیکل ایگزامینیشن مونږ وکړو نو د هغې نه مونږ ته پته ولګي د ساین سیمپټمز دا چې او د کې ټي بي شته صحیح شو د هغې نه پته ولګي بل چې کوم دی چیسټ ایکس رے مونږ وکړو کنه چیسټ ایکس رے کې مونږ ته ډفرنس معلوم شي د چا د اکټیو ټي بي او د لیټنټ ټي بي صحیح شو چې اکټیو ټي بي د دې ټایم کې اوس کو لیټنټ ټي بي دی ټیک ده د هغې مطابق بیا مونږ ټریټمنټ کوو بیا د لیبارټري ټیسټ کې مونږ سپوټم سیمپل راواخلو چې سپوټم راواخلو سیمپل هغې کې مونږ وګورو ایسډ فاست بیسیلای مونږ وګورو دا بکټیریا پکې وګورو ټیوبرکولین سکین ټیسټ ولا کوو صحیح شو ټیوبرکولین سکین ټیسټ داسې کنه چې مونږ یو پروټین پیوریفاید پروټین ډیرایویټیوز هغه ته مونږ سکین ته وردن نو د هغې په ذریعه مونږ ته پته لګي چې انفیکشن شته د ټي بي کو نه صحیح شو سپوټم کلچر کوو صحیح شو د هغې نه د دې نه مونږ ته د بکټیریا پته ولګي نو دا ګولډ سټینډرډز دي ګولډ سټینډرډ مطلب دا چې دا ډېر ښه ټیسټ دی ښه لیبارټري ټیسټ دی کوم نه چې مونږ ته ټي بي کنفرم کېږي صحیح شو یا بایوپسي کو په لنګز باندې زما شک دی چې د کې ټي بي شته کو نشته هغې نه ټیشوز راوالو ټیشو ټیسټینګ وکړو صحیح شو دې ته مونږ وایو بایوپسي او دې نه مونږ ته پته لګي څه د ټي بي نیکست مونږ سره چې کوم دی په سلایډ کې ورکړو ټایپس اف ټیوبرکلوسس نو ما ویل کنه دوه ټایپس دي صحیح شو یو دی اکټیو ټي بي یو دی لیټنټ ټي بي نو په اکټیو ټي بي کې ما دا خبره وکړه کنه چې بکټیریا به اکټیولی ځان ملټیپلای کوي او سیمپټمز به چې کوم دی ښکاري مطلب چې اکټیو ټي بي کې به چې کوم دی کس چې کوم دی د ډیزیز هم سپریډ کولی شي لکه فرض کې یو کس ته اکټیو ټي بي دغه ټایم کې دنه به ځان لرې ساتي کله چېرته لیټنټ ټي بي دی هغه ته بیا نشي وړلی صحیح شو اونلی اکټیو ټي بي از کنټیجیس صرف اکټیو ټي بي چې کوم دا خطرناک دی دا اوړېدی شي لیټنټ ټي بي کې چې کوم دا خبره کوي چې زموږ باډي کې د بکټیریا موجودي خو ساین اینډ سیمپټمز نه ښکاري نه سپریډ کېږي صحیح شو امیون سیستم په دې باندې دغه ټایم کې غالب وي ټیک ده بیا چې کله امیون سیستم کمزوری شي نو بیا دا ټي بي کاس کېدی شي ټیک ده بیا د ساین اینډ سیمپټمز کې راځي کنه پرزسټنټ کب پکې مطلب مسلسل به چې کوم دی ټوخیږي د 3 ویکس نه به دا ټوخیږي مسلسل چیسټ به پین کې صحیح شو کپینګ به یو هغې کې به سره بلډ یو میوکس هم فیور به می او ستړیوالی به مو یو ویټ به هم لاس کېږي ټیک ده دا مونږ سره په ټي بي کې بیا د ټریټمنټ موډیلیټیز دا دي کنه ټریټمنټ موډیلیټیز کې به د ټیوبرکلوسس مونږ دا وایو چې دلته مونږ چې کوم دی کمبینیشن اف انټي بایوټکس ورکوو صحیح شو سیورل منث لپاره مونږ کمبینیشن دلته مونږ یو ټایم پورې چې کوم دی ابزرویشن کوو چې ډایرکټ ابزرو تھراپي ولګوو ټیک ده د هغې نه بعد ورته بیا مونږ چې کوم دی چې کوم علاج او ته پرسکرایب کوو اوس د اکټیو ټي بي لپاره چې کوم دی 6 to 9 months ټریټمنټ دی د اکټیو ټي بي لپاره صحیح شو په دې کې مونږ کمبینیشن اف انټي بایوټکس کم ورکوو آیسونیازیډ ورکوو ریپامپین ورکوو ایتمبیوټول ورکوو پایرازینامایډ ورکوو صحیح شو خو اولنی 2 months کې نه دی اولنی 2 months کې هغې ته مونږ انیشیل فیز وایو په دې کې بوله دا ټول ورکوي صحیح شو ټول کمبینیشن بوله ورکوي اولنی 2 months کې ورپسې 4 to 7 months کې نه دی کنه د دې اکټیو ټي بي چې کوم ټریټمنټ کوو نو دا کې ول صرف دوه ورکوي آیسونیازیډ او ریپامپین ورکوي اوس کو چېرته لیټنټ ټي بي ونو لږ ساعت دپاره چې لږ ټایم دپاره چې شارټ ډیوریشن دپاره ریپامپین او آیسونیازیډ د دپاره پکار دا ټریټ کېږي صحیح شو او د دې پته به مونږ اول لګو ډایګنوزس به کوو څنګه چې مونږ مخکې ویل چې چیسټ ایکس رے کوو د مونږ ته اکټیو او لیټنټ ټي بي پته لګي ټیک ده نیکست مونږ سره چې کوم دی کنه پریونشن دی نو پریونټ کوو به څنګه نو اولنی پریونشن خو د دې دپاره ویکسین شته صحیح شو د لپاره ویکسین ته کوم ویکسین دی بی سی جی ویکسین دی صحیح شو بیسیلس کیلمیټي ګیورین ویکسین دی او دا لایو اټینیویټډ ویکسین دی مطلب دا بکټیریا چې کوم دی مکمل وجلی نه دا ژوندی گروث کولی شي هر څه کولی شي خو سره پې کمزوري کړي ټیک ده نو دا ولا ورکړي ماشومان چې کوم دی د ټي بي نه بچ کېږي بیا ویکسین همیشه د ډیزیز نه مخکې ورکولی کېږي بعد نه ورکولی کېږي ټیک ده بیا د ارلی ډایګنوز اینډ ټریټمنټ اولنی چې کوم ګورم ته به ډایرکټ چې کوم دی چې کله بکټیریا انټر شي نو دغه ټایم کې به ته د ډایګنوزس کې چې تا ته د لیټنټ ټي بي پته ولګي نو هغې به څه لګي د هغې پریونټیو ټریټمنټ به سټارټ کړي هسې نه چې دا پروګریشن دا وکړي او دا اکټیو ډیزیز ته لاړ شي اکټیو ټي بي ته لاړ شي بیا د دې علاج ډېر ټایم غواړي صحیح شو بیا د پرومپټ او افیکټیو ټریټمنټ د ټي بي چې کوم دی دا ډېر زیات ضروري دی څه دپاره چې دا سپریډ نه شي دا انفیکشن او د دې دا کمپلیکیشن څه شي چې کوم کمپلیکیشن د ټي بي د وجې راځي چې هغه پریونټ شي هغه رانشي ټیک ده نیکست مونږ سره چې کوم دی که نه انفیکشن کنټرول دی خو د هیلث کیر سیټ هغوی به څنګه کوي اونلاین خبره خو دا ده که نه چې د دې ټي بي ټرانسمیشن به چې کوم دی هغه کمی صحیح شو چې کوم هیلث کیر ټیم دی هغوی له دا پکار دي بل چې کوم دی کوم پیشنټ ته اوس ټي بي ده هغه به آیسولیټ کړي صحیح شو بل خبره دا ده به N95 ماسک ورکړي چې د هوا چې کوم ده د خولې نه چې کوم یا کپینګ د سنیزینګ چې هغه بهر چې کوم دی نه راځي انوایرمنټ سره هوا سره نه مکس کېږي نو بل چاته به نه سپریډ کېږي پراپر وینټیلیشن دته به چې کوم دی صحیح اکسیجن پرووایډ کېږي صحیح بل چې کوم دی که نه پیشنټ ته به دا خبره کوي چې ګورې ته کوم ټایم کې کپینګ کې سنیزینګ کې نو چې ستا ماوت کور یې ورې
ټیک ده کنه او چې کوم یو شی استعمال کوي چې هغه ډایرکټ ډیسپوز کوي او بل شي استعمال نه کوي. بل انډیویډوال هایجین او پریکټیس. نو انډیویډوال دا دی کنه چې هر ټایم به کوم لاس انځي ځکه چې کاپینګ او سنیزینګ د وجې د بیکټیریا موجود یو دا سپریډ کیدی شي په اسانه باندې. بل چې کوم دی چاته چې ټي بي کنه هغه ته کلوز کانټیکټ کې نو ورځي کو هغه کور کې او کو هغه په سکول کې او په ورک پلیس کې کو ارزي کې ځکه چې دا ډیر په اسانه سپریډ کیږي. نو چې څو پورې انفیکشن نه ختم شي هغه پورې به کلوز کانټیکټ کې نه ورځي کسله. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه د لپاره پکار دی د دقیقه لپاره ګډ وینټیلیشن ته پکار دی وینډو به اوپن کی چې وینډو اوپن کنه نو هوا سره به کوم بیکټیریا اخوادي بار به ډایلوټ کیږي مطلب بیکټیریا به کمیږي نو سپریډ بیسیکلی دا به کمیږي ټیک ده. بلکې کوم دی کنه مینټین ا هیلثي لایف سټایل. هیلثي لایف سټایل به ګور بیلانس ډایټ به بیلانس ساتي شي سلیپینګ به کې ایکسرسایز به کې ځکه د وجه استا ایمیون سیستم چې هغه سټرینثن کیږي او ټي بي خلاف بیا صحیح کار کوي ټیک ده. بیا د سموکینګ باندې کې ځکه دا ایمیون سیستم کمزوري کوي او دا بیکټیریا د باندې اٹیک کوي ټي بي په اسان لګي. ټریول پریکاشنز دا دي کنه چې کلم ته یو داسې زیاته دي چې هلته ټي بي پریویلنس شي وایي شي شو نو هغه زیاته به چې کوم دی ډېر په احتیاط سره ایکسپوجر به کمې شي شو. بل خبره ده چې خلک کوم ځای ډېر زیات کراودډ پلیس نو هغه ته به نه ورځي او چې کوم ځای کې دا سیمټمز د ریسپیریټری سیمټمز سی وایي کنه هغه ځای نه به چې کوم دی ځان لري ساتي ځکه چې خطر ده. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه به ورکړي د نرس رول. نو نرس دا رول لکنه په هاسپټل کې چې دا به ټي بي سیمټمز به ګوري شي شو د دا چې کوم ټیسټ دي کوم کلیکشن دي د سپوټم دا به کوي شي شو لیبارټری ټیسټ دا ټول ارسه چې کوم نرس کوي. بل چې کوم دی نرس په چې کوم دی کوم میډیسن وته شوی کنه هغه به ته کوي شي شو اډمنسټر کوي وته. بل چې کوم ایڈورس افیکټ وته راځي هغه به مانیټر کوي او پیشنټ ته چې کوم ټریټمنټ دي شي شو نو چې هغه لانګ ټرم د پاره چې کوم دي څه کوي هغه د چې کوم دی پرووایډ کی او دا چې کوم د نرس کار دی. بل چې کوم دی کنه نرس انشور اپروپریټ آیسولیشن پریکاشن اف دی پیشنٹ انفیکټیوس ټي بي یوز پرسنل پروټیکټیو یوز پرسنل پروټیکټیو اکوپمنٹ دا دي ضروری دي شي N95 چې کوم ریسپیریټرز دي کوم ماسک دي چې دا اچولي ځکه چې د سپریډ په اسانه کیږي. پروموټ کاپ etiquette کپ etiquette پیژنه. کپ etiquette دي ته وایي کنه چې مونږ پیشنټ انکریج کو چې کوم ټایم کې کاپینګ سنیزینګ کې چې هغه ټایم کې ستا ماوث کور شي شو نو دي ته کوئی کپ etiquette. ریسپیریټری هایجین خیال بساتي اکارډینګ ټو CDC دا یو اس ایجنسی دا دي ته مونږ وایي سنټرل اف ډیزیزز کنټرول اینڈ پریونشن شي شو دا موږ سره سی ډي سي. بل نرس چې کوم دی دا به پیشنټ او فیملی انکریج کوي د سبا باره کې د ټي وي باره کې چې د دې پریونشن به څنګه کې ټرانسمیشن به څنګه کنټرول کیږي د دې به ټریټمنټ څنګه کې دا به چې کوم دی د ځان به خیال څنګه ساتي شي شو دا د نرس کار دی. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه کمیونټي سیټینګ کې اوس د څه کار دی. کمیونټي سیټینګ کې دا کار دی کنه چې ټي بي کیسز به چې کوم دی په کمیونټي کې دا ګوري شي چې کوم دی او زیاتره هغه ځای کوم دی چې دا سیوي دا ټي بي سیوي ټیک ده او یو اویرنس ورکړي خلکو له اویرنس ورکړي چې ټي بي سیمټمز باره کې پریونشن باره کې ټریټمنټ باره کې کمیونټي هیلث پروګرام دا به کوي شو داسې اکټیویټیز به کوي چې خلکو ته پته ولګي. نرس ورک د کمیونټي هیلث ورک ټو ریچ ریموټ ایریا داسې ایریا چې هغه لري وي شي هغه ته د سرویسز نه پرووایډ کیږي چې هغه ځایونه ته چې کوم دی د ټي بي باره کې اویرنس ملو شي هغه چې کوم دی د ټي بي نه بچي پرووایډ ټي بي سرویسز او دا سرویس چې کوم دی الته ورسي ټیک ده. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه نشته دا یو ډیزیز موږ سره ختم شو دینه بعد به موږ وایو نیکسټ ډیزیز.